بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع کوم پنوم د خدای شډیر بخون کې مهربان ذات دې قدرمنو مینوالو ننګیالو پښتنو د سپیشل فرندز فاونډیشن ټیم یو ځل بیا راغله دې زما په خور باندې تکلیف د غلطه تیریږي یو مور دا یو خور دا هغه په سخته کې دا هغه باندې تکلیف دې هغه په دې غټه دنیا کې आवाज وسیږي قدرمنو سپیشل فرندز فاونډیشن ملګری تاسو یو ځل بیا هغه مور په ګوته کوي کوم مور چې په دې لویه دنیا کې یک تنها اوسیږي کومه مور چې په دې لویه دنیا کې د اوښکو سره ژوند کوي کومه مور چې دې بچو ته ګوري نو نیمه نیمه ویلې کیږي قدرمنو زه به تاسو ته دا یو خبره وکړم چې په پېښور کې شیرګل کلی ورته ویل کیږي په هغې کې زما دا خور دې بچو سره اوسیږي نو دغلته مونږ راغلو او د دې خور چې کوم فریاد دی چې هغه په ژوند کې څه سختي دي هغه باندې څه تکلیف دی هغه څه ویل غواړي هغه مونږ تاسو ته مخې تک دو او د دې خور دا کمې خبرې چې کمې دي د دې ماشومانو چې دا کم خبرې چې به اوس مونږ دکې دا زمونږ د پښتنو د معاشرې اصل تصویر دی قدرمنو ورځمه او دغې خوراکۍ سره زه خبرې کوم چې خوراکۍ مې ماته څه وایي پښتنو ته څه وایي او دې په زړه باندې سخته څه تېرېږي او دې نه زه تپوس هم کوم چې خوراکۍ ته دې بچو سره دغلته اوسیږي تا ته پوسه څوک راغلی دی او که نه تاسو مونږ سره راشئ او وګورئ چې زما خور تاسو څه ویل غواړي قدرمنو د ټول ناول به د ماشومانو سره خبرې کوم چې هغه په دې رنګینه دنیا کې څنګه ژوند تېری د ماشومانو سره څو خبرې کوم چې دا څه ویل غواړي السلام علیکم تا څه نامه ده ابشه څومره ښه نامه دی ده ته څنګه یې ښه یې ته سکول ته ځې ته سکول ته ولې نه ځې ولې کټکړي ولې کټکړي پیسې تا سره نشته تاسو پیسې څوک نه درکوي هېڅ څوک یې نه درکوي سکول ته چې لاړه شي بیا درته وایي ته فیس راوړه چې فیس در سره نه بیا تا سکول کې نه پرېږدي څوک قدرمنو دې ماشومې دا یوه خبره چې زه سکول نه کټ یم د دې شاته یو غټه کیسه ده قدرمنو دغه ماشومه چې کومه ده دغه د سکول نه نه ده کټه دغه ماشومه چې کومه ده دې سره پیسې نشته د نورو ماشومانو سره زه خبرې کوم او بیا په آخره کې زه به تاسو ته ښیم چې چا سره پیسې نه وي زموږ په معاشره کې څنګه ژوند کوي زه تاسو ته په آخره کې دا خبره کوم قدرمنو السلام علیکم وعلیکم السلام ماشومه ستاسو نوم دی بلال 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 ته سکول ته ځې اوس که نه کوم سکول ته ځې سرکاري او پرایویټ ته ولې پرایویټ نه دا ښه کټ ښه یم نو ته یې ولې کټ کړی فیس رانه غواړی هغې تا سره فیس نشته ولی پلان مړ دی نو تا بیا سکول کې څوک نه پرېږدي چې ته چې ستا پلان مړ دی او تا ته وایي ته به سکول ته مه راځه ته مالا فیس راوړې سکول سره دې شوق شته خوښېږي ځان ته ته څه غواړې چې تا مونږ کوم سکول کې داخل کړو کوم سکول کې مې داخلوي پرایویټ سکول دې خوښ وي پرایویټ مې خوښ وي قدرمنو د دې ماشوم هم په زړه ډېر څه ارمانونه دي دې ماشوم په زړه کې یو غټه کیسه ده قدرمنو دغه ماشوم چې کله په خبرو راشي او دا ماشوم چې کله پوه شي زموږ استاسو په معاشره کې او چې په دې پوه شي چې زه یتیم یم نو بیا به هغه ټیم کې دته پته لګي چې زما ژوند څومره سختو سره مخ دی قدرمنو د دې دا مورکۍ چې ژوندی ده دا مورکۍ دا ماشومان غم ته نه پرېږدي په زړه باندې به سخته تېروي په ځان باندې به تکلیف تېروي خو دې ماشومانو ته به درد نه ورکوي خو دا ماشومان اوسه پورې لا درد هم نه پېژني د یو بلې ماشومې سره خبره کوم اے ګوډۍ ته څنګه یې څنګه یې ته خبرې کوه که نه ستا کپړې خوښې وي نه وي کپړې دې نه وي خوښې وي نه دې خوښې ستا به څه کپړې خوښې شي چې کتلې دې نه وي قدرمنو د مورکۍ سره په آخره کې زه یو څو خبرې کوم د دې بچو په باره کې
د دې ژوند په باره کې د دې د تکلیفاتو په باره کې چې دا ماته څه ویل غواړي. خوراکي سلام علیکم. مورکۍ موږ ته یو ورور وی چې تاسو راشئ په دې ځای کې زما یو خور اوسیږي چې هغه د یتیمانانو سره ناست دی او نیمه نیمه ویلې کیږي، هغې باندې تکلیف تیریږي، هغه باندې سخته ده. نو زه راغلی یم ستا درد ګورم، تا باندې کوم تکلیف تیریږي خورې؟ تکلیف هم دا دی چې بس نور هم څه وس طاقت نشته، دغه الله هم شته رزق الله راکوي، دغه ماشومان بچي مې دي. مورکۍ دې بچو ته چې کله ته وګورې، دې ماشومانو ته وګورې، دا چې کله په کومه ورځ کونه راشړلي وو، نو ستا په دې زړه کې هغې وخت کې څه تیرېدل؟ مزنګ پزړه دا دی چې زموږ بس طاقت د پیس نشته، ای ورته چې ته پیسونه راوړه زموږ دا طاقت نو مار تل بس بچي کور کې نه بس موږ نه دانش کې دی چې زموږ بس هم نشته ری پلارم نشته نو موږ دلته کمیرا پیدا کو بدغه زموږ ماشومان بچي دي دغه بس دغه می سرکاري سکول کې نو دانور مدرسو کې سبقونه تکینو لی بس هر دي ما خام کو ته مازیګر راځي بس دغه سبقونه وای نو زموږ طاقت نشته بس اله خبره چې څوک لاس امداد کله وطن نه سره کوي بس خپل پردي خورانم د سیناس. مورکۍ زه به تا ته دا خبر وکړم کنه چې کله د دوی دا کوم پلار و پلار یقیناً ډېر خوږي کنه، نو دا به چې کله په کور رادننه شو دا ماشومانه به ورمنډه کړله کنه، نو زړه به یې خوشحاله و. نو کله نا کله دا ماشومان خفه کېږي جاړي درته ولې نه خفه کېږي چې اختره دینه راشي داسې څوک وویني خپل پردی وي چې کاش داسې زموږ پلار هم ژوندی وی نو موږ له به مې دغسې مینه راکوله، خو دوی له زه د پلار غونته مینه ورکوم خو بس چېرته پلار او چېرته مور. مورکۍ لکه ستاسو د کور خرچې څه حساب وي کنه؟ ستاسو غریبي ده، دغه ماشومان چې کوم دي دا بس ناسه غواړي، دوی خو دا نه پېژني چې زما پلار نشته، دوی خو په دې باندې نه پوهېږي کنه. نو ستا د کور خرچه څه حساب وي، څه قسمه یې په زړه دې څه تېرېږي په دې وخت کې چې ته د خپل کور ته وګورې د ژوند ته وګورې؟ نو انسان ډېر زیات مجبوره نه، انسان بیا ژاړي نه؟ ول نه، د کور خرچه هم بس دغه خرچه هم ده چې بس سرته مې وویل چې رزق راله الله راکوي، یو بل یې راله راکوي، به دغه خپل بچي ور باندې ساتم، نور زما څه وس طاقت نشته. بله لور د چاله مې ورکړې ده، بس هغه هغه 2000 روپۍ میاشت دغه موږ له راکوي، په دې خپل بچي زه ساتم. مورکۍ کله ناکله چې اختر راشي، اختر چې راشي یا څه واده خادي راشي کنه، دغه ماشومان به کپړې پیزار وغیره غواړي، نو ته به هغې وخت کې څه کې دي سره؟ بس کپړې او پیزار غواړي، بس دغه الله نه غواړو، نور څه هم نشته ری، به دغسې ورته کښېنه بچي زما خو وس طاقت نشته، تاسو له دکه مې روڼ بس دغه غریبي هم ده، په دغې باندې شکر وباسو، په دغې وخت ټایم پاس کوو. مورکۍ موږ راغلي استاد چې کوم دا فریاد دی تا باندې چې کوم دغه تکلیف دی، نو زه دې کتونکو ته ویم، زه دې پښتنو ته ویم، قدرمنو په دې ګیډ چې کوم دی تر قیامته پورې به پلار رادننه نه شي، خو په دې ګیډ باندې زموږ استاسو اخلاص رادننه کېدلی شي. قدرمنو په دې ګیډ باندې به پلار نومي سړی تر قیامته بیا رانه شي، خو په دې ګیډ باندې زموږ استاسو مرسته راتللی شي. قدرمنو په دې ګیډ باندې به بیا پلار رانه شي، خو په دې ګیډ باندې زموږ استاسو چې کوم مینه محبت دی هغه به راتللی شي. قدرمنو په دې ګیډ باندې به پلار بیا رانه شي، خو قدرمنو په دې ګیډ باندې زموږ استاسو دوی سره هغه درد راتللی شي. قدرمنو دا الله ویني، قدرمنو دا خلک په ازمیخت کې دي، دا خلک په امتحان کې دي، خو ډېر غټ امتحان په موږ او تاسو باندې دی، د دې علاقې په دې خلکو باندې دی، په هر هغه صاحب حیثیت انسان باندې دی، په هر نواب په هر خان باندې دی. قدرمنو دغه ماشومان دغه مور د دوی په زړه کې چې څه دي هغه موږ تاسو ته نشو ښودلی، خو زه به تاسو ته دا خبره واضحه کوم، پښتنو زموږ استاسو ایش عشرت څومره زیات دی، زموږ استاسو قدرمنو دغه ماشومانو په 2000 روپۍ باندې د میاشتې خرچه چلی. قدرمنو دا ډیره سخته ده، دغه ګلونه ماشومان به چې کله سکول ته تلل نو پرایویټ سکول نه راوباسل، په څه وجه باندې دا سره فیس نشته دی، خو زه حیران یم خلک دا سوچ نه کوي. کم از کم یو ماشوم خو سړی پکې د الله د رضا لپاره داخل، خو دغلته د الله رضا څوک نه ګوري. قدرمنو د دې ماشوم دا چې کومه چپله ده دا موږ ته دې کور بې وسی ښیي، د دې ماشوم چې دا کومه چپله ده دا زموږ استاسو په علاقه کې د هر خان د هر نواب د هر انسان په مخ باندې سفیړه ده. قدرمنو دغسې خلک په دغسې معاشره کې ژوند تیری، بیا موږ نه د الله نه د رحمت تمه کوو، موږ وایو خدای پاکه موږ باندې ته رحمت وورې، خو موږ د رحمت لایق نه یو. قدرمنو دا خلک چې په دغسې ژوند کې اوسیږي، دغسې شیز کې اوسیږي، دا زموږ استاسو دپاره غټ عبرت دی. په تلو تلو کې مورکۍ ته ویمه ته د پښتنو نه څه غواړې؟ مورې ته د پښتنو نه څه غواړې؟ تا سره موږ څه قسمه امداد کولی شو؟ بس چې څه لاس امداد موږ سره کولی شي را سره دي کې، دا پښتانه دي موږ سره لاس امداد کې، خاوند مې مړ دی، بس د شپې چا ویشتې وو
او نخا پته اوسه پوری نه لګي داغه اوسه پوری د سی مرګ او چاغه مرګ دی الله ای چالم نه ورکی چې لکه دلې ورکړي مورکی زو پتلو تلو کې هغه پښتنو ته هغه قدرمن نورونو ته هغه د پروګرام مینوالو ته بچو وسیله روانه شي بدا غټ خبره نور مورک پزړی سخت تیریږي ساواز جی خلک اوري تاسو دا خبره کومه که موږ در لاړو نو ګومان مې نشي چې بیا څوک راشي او ستا ته پوسو کې دغلته نو تا په دې زړه باندې سخت تیریږي ستا باندې کوم فریاد تیریږي ستا باندې کومه جړه تیریږي هغه تل خلکو ته واضحه کړه زه ستا واز کم ناراضی سوق چې دا وړ کې دی نو مال بخپل پر دې ټول راتو ماته وکین اسو زما بر بچو په سر ویلا سره خکو هر جمعات کې هر جمعه باندې هر ټیم کې د مولانا دا خبر اورو چې سوق د یتیم په سر باندې لاس کې دی نو چې داغه ته لاس لاندې سمره وختره شي نو خدای پاک باغله دومره جنونه ورکې خو دا جنونه موږ نه غواړو دا جنونه زمونږ اساس په کار نه دی ځکه موږ په دې جنونه باندې څه کوو موږ ته څه پکار دی موږ ته پیسې پکار دي موږ له خپل بچی ښه پکار دی موږ له خپل کور ښه پکار دی موږ له ګاډی پکار دی دغه ماشومانو باندې موږ څه کوو دا خو یتیمان دي دا به همداسې ګرځي که نه موږ چې خپله ښه شو دغه ماشومان چې هر څنګه وي د به وي خو دغه احساس د دغې خل د دې شي تپوس به موږ و تاسو نه کله کېږي د دې تپوس به موږ نه هغه ټیم کې کېږي چې کله موږ باندې دا سترګې راباندې شي کله چې موږ کې دغه جرأت او دغه طاقت هم پاتې نه شي چې بیا موږ د خپلې کپلې ځان نه وباسو دا کپلې به موږ نه بل څوک وباسي قدرمنو چې کله موږ کې دومره بې طاقته شو چې زموږ دا ګړۍ دا بیا موږ ځان نه نشو وباسلی دا به موږ نه بل څوک وباسي خو بیا چې کله موږ وشو په موږ او تاسو باندې خاورې واوړي په الله یقین وکړئ خدای پاک ډېر زیات قهار ذات دی موږ او تاسو به رانیسي او موږ تاسو نه به دغه تپوس کوي چې بنده تا له ما هر څه درکړي وو تا له ما د دې پاره نه وو درکړي ته په ایش عشرت وکړه د دغه خلکو تپوس به در نه کوي او په الله یقین وکړئ د قبر زندگی ډېره سخته ده ډېر تکلیفونه دي موږ خو اورو بس تیرې کړو خو په الله یقین وکړئ ځان سره تاسو کله کینه سوچ وکړئ دغه سختونه د دغه مشکلاتونه موږ او تاسو حج نه شي خلاصولی د دغه مشکلاتونه د دغه تکلیفونه موږ منځونه نه شي خلاصولی یو شیز به موږ خلاصوئ د غریب په در چې موږ کله ودرېږو کله چې یتیم په سر باندې لاس کینو کله چې یتیم سره ودرېږو دغه شیز به موږ خلاصوئ او کنی تر ابد ابده په جهنم کې به پراته یو تپوس به م څوک نه وي زه په آخره کې هر هغه پښتون ته هر هغه ننګیالي ته هر هغه ځوان ته دغه اپیل کومه لاس ورته نیسم د دغې خور دپاره د بچو دپاره چې دو باندې ډېر تکلیف تیریږي خو دا د ویلی نه شي دغل تاسو موږ ته دا چې دې کیمرې ته مخامخ کیرسه دا د مستۍ نه دي ناسه دو باندې انتهایي سخته ده دا موږ او تاسو دپاره د شرم مقام دی ولې نه چې کوم مسافرونه زما وازوري د میاشتې به څه وي د دیزې په حساب باندې زر دوه زره روپۍ چې یو مسافر د زر دوه زره بل مسافر چې هغه د هغې مور دپاره رالیږي کم از کم دغه ماشومانو چې کوم دغه سکول دی د ماشومانو کپړه پیزار دی دغه به پې کېږي خدای پاک به دې ته تاسو به ستاسو دپاره به اجر ذریعه ګرځي قدرمنو د وران کور نه د غمجنو خلکو نه د بېوسو خلکو نه د یتیمانانو نه وران زړه سره وځم او په دې دعا سره چې یا ربي ذوالجلاله په دې خلکو باندې ته رحم وکړه په دې خلکو باندې ته خپل فضل وکرم وکړه زموږ خلک ډېر بې احساسه شوي دي زموږ د خلکو په زړه کې مینه ختمه ده موږ او ستاسو کې انسانیت ختم شوی زه به الله نه دا سوال کوم قدرمنو کیمرامین وکاس خان سره د سپیشل فرینډز فاونډیشن ټول ملګري په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان